پاکستان تایید کړی چې د عمران خان د پلاویانو د لاریون پر مهال یو شمیر افغانان نیولی دي. د پاکستان بهرنیو چارو د وزارت ویاندې ممتاز زهرا بلوچ ویلي چې په اسلام آباد کې د عمران خان د پلاویانو په لاریون کې افغان وګړي نیول شوي دي. اغلی بلوچ وایي چې د نیول شوو کسانو شمیر او هویت به ډېر ژر د دغه هیواد د کورنیو چارو وزارت لخوا اعلان شي. د پاکستان بهرنیو چارو د وزارت ویاندې ممتاز زهرا بلوچ د لیندۍ په نهمه په اسلام آباد کې په یوه خبري غونډه کې وویل چې د پاکستان په سیاسي لاریون کې د بهرنیو وګړو ګډون غیر قانوني دی. هغې ټینګار وکړ چې بهرانیان باید د پاکستان له سیاسي چارو لرې پاتې شي. دغې چارواکي په دغو لاریونونو کې د نیول شوو افغانانو شمیر په ډاګه نه کړ. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستاني چارواکو په دغه هیواد کې د لاریونونو پر مهال د افغان وګړو د نیولو اعلان کړی دی. د تلی په نیمایي کې د دغه هیواد د پخواني لومړي وزیر عمران خان د پلاویانو په لاریون کې پاکستاني چارواکو د افغانانو نیول کېدل تایید کړي ول. هغه مهال د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي ادعا کړې وه چې د تحریک انصاف په لاریون کې افغانان هم شامل ول او 120 تنه یې نیولي دي، خو د تحریک انصاف چارواکو دا ادعا رد کړې چې ګواکې په لاریون کې افغانانو ګډون درلوده. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویاند په وروستیو لاریونونو کې د افغانانو د نیولو اعلان په داسې حال کې کړی چې د پاکستان حکومت په دې وروستیو کې په دغه هیواد کې د افغان کډوالو د ژوند شرایط سخت کړي دي. د پاکستان حکومت هم اعلان کړی چې افغان کډوال باید د دغه هیواد په پلازمینه کې د اوسېدو ځانګړې اجازه ترلاسه کړي.